كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. وقال الله تعالى: ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. درود شریف ہوا ہے. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. زماد أخوك إسلام عزت مند و مشران و کشران و دوستان و رونو، دا اللہ رب العالمین دا طرفنا پا انسان باندے بے انتہا نعمتون دی، او کو دا دق نعمتونو منگو تاسو شمیر شروع کنو ناممکن دا چھ منگ دا اللہ نعمتون شمار کن. قدم پا قدم دا اللہ نعمت دے. زما عزت من درونو پا دق نعمتونو کی یو نعمت دا شادی شد دا خلکو دا پارا چھ چاوا دکڑی وی، یو نعمت داوی دا پارا دا اولاد نعمت دے. دا اولاد دا نعمتم دیر عظیم نعمت دے، او چھ دا چا بچی وی اگوی تا خدا دے نعمت دیر احساس نوی، خو چھ چاوا دو نکڑی وی او وقتی تیر شوی وی او اولادی نوی، نو دا آغی خزی و دا خاون دا زلن تا پوسو کا چا غوی دا دنیا بل خواہش نوی سیوا دا دینا چا اللہ منگ لا اولاد راکی، او اللہ رب العالمین دی بے اولاد و لا اولاد مورکی. ار وقت دا دوی دا پارا و اخبل و دعاگانو کی کو دا چا اولاد دویو کو نوی، نو دا آغی رونو خویند دا پارا چا چا ودون کری دی او دا غوی اولاد نشتا، دا بے اولادو تا پارا خامخا پخپلو دعاگانو کی داوی دا پارا دا اولاد دعا کوئے. نو دا دے نعمت اوی تا دیر احساس وی، نو اولاد یو عظیم نعمت تے. خوب یارونو یو خبر ساتے چھ مو دی دنیا کی اللہ دے امتحان دا پارا پیدا کری، نو چھ اولاد نوی ام یو امتحان بھی پا انسان، ذکا صبر زلطرا وستل او دا قشان تسلی ورکول او یا غوی بیا لگیای سم رکوششو نکی ڈاکٹرانو پسی گرزی او دا قشان کیمانو پسیم گرزی او دمگرو پسیم گرزی او دو آگانو پسیم گرزی او حتی تدردی پورو چی دیر بیا انتہائی مایوس کن حالاتو کے بیا پدا سی غلط پیرانو گولی، نو چی نموی ام یو امتحان دے. خو بیا رونو روارے گوارے یو خبر پا دے ذہن کے یاد ساتے چی بیا دا چا دا پارا اولاد دے، نو پا دے مور او پلار ام یو امتحان دے گوارے، او دا امتحان بیا دا دے اولاد نوالو نزیات امتحان دے.
زکه چې اولاد د الله درک نو چې تاسو ما تحت د دې د قیامت اورستان الله تپوس کوي پختنه به کوي او الله دا حکم موږ ته په قران کې مکړه دی چې اے مؤمنانو چې چا ایمان وروړ دی الله وی ته وای اے ایماندار چې څوک الله منی ایماندار دی ته وای چې څوک د الله رسولان منی چې څوک د الله کتابونه منی چې څوک ملائکی منی فرشتي منی قبر منی روز د قیامت منی حساب کتاب منی دی ته وای مؤمن تقی مؤمن تعالی اے د ایمان خاوندانو قو انفسکم زانم دا اور نہ بچ کے زان بم دا اور نہ پس بچ کو دا اللہ پا احکامات پا منلو باندے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا طریقو باندے چی سا اللہ من تا حکم کردے اغب کو چی دا سن منی کریو اغب نکو نکو پا دی خبر باندے منگا سید زندگی تے رکھنا منگ بزان دا اور نہ بچ کو نا اللہ وی زانم دا اور نہ بچ کا اور صرف پزان دا اور دا بچکو لکار نکی گی و اہلیکم نارا او ستا چکم اہل و عیال دے ستا خزا دا ستا بچی دی اللہ وی دیم گوری دا اور دا بچکے دا کم اور نا اللہ دا آگے اور معمولی شان جلک بیان کرے دے وقودو ہن ناس اور چکل من بلو نو عموما من سچل کو دل راوالو کوئلہ راوالو بورا راوالو خور و تیل پیٹرول ڈیزل راوالو دا دنیا اور من پا دے باندے بلو دا آخرت اور با اللہ پس باندے بلی اللہ دے امان را کی اللہ وی وقودو ہن ناس والحجارا دا آخرت دا اور خشاک انسانانو کانی اللہ وی پا انسانانو میں بلو یا اللہ دا بسنگت بلے اللہ وی دا زمان قدرت چتا او دا ببلیسو وقودو هن ناسو والحجارا دا اور ببلیگی پا انسانانو پا کالو باندی علیہا ملائکت غلاز پا دی اور باندی و پا دی جہنم باندی اللہوی ما فرشتی مقرر کری دی سنگ فرشتی دی غلاز شداد دیر سختی دی دیر سخت ہوئی فرشتی دی او د سخت ہوئی فرشتو اندازے د دین تاسو لگوے چھے اللہ دا دوی دا زلنا دا غوی دا وجودنا اللہ دا رحم مادہ استے دا رحم غوی کی نشتا او دا اللہ دا حکم نافرمانی نکل نظام عزت من درونو من باندے و تاسو باندے دا خپل اہل و عیال تربیت دا خپل اولاد تربیت دا لازم دے گورے سنگ منگا تاسو تا پا دی جمعو کے او پا دی اخترو کے او پا دی جنازو کے اکثر علماء کرام دا بیان کئی چیر دا والدین و حقوق تی پا اولاد باندے بچی با دا خپل والدین و حقوق و خیال ساتی او قرآن کم دا سی حکم دے او صح حکم دے چی کام خابیت ساتی او کدی اون سات نو اللہ با دا اولاد جہنم تو غرزی اللہ معاف کئی نا خوگرونو یو خبر دلتا ذہن کے یاد ساتے چھ سنگ پا اولاد باندے دا مورو دا پلار حق دے نو پا دی مورو دا پلار گورے دا اولادم حق شتا کو دی مورو پلار دا دی اولاد حق ادا نکو نو ام بی اللہ رب العالمین دا مورو پلار رالی سی اللہ بول سزاور کئی نو منگ با دا خبال اولاد حق چھ پا منگ باندے دے غب آدا کو دا اولاد حق سشی دے اور انہوں دا اولاد دا تربیت پا منگ لازم دے گورے او یو کلی معاشرہ چھ منگا جولو کنا نداو پا دی جولو چھ منگا دا خپل اولاد صحیح تربیت کو او تربیت دا سیو شیدی جدا صلی مقام ترسی مرتبی ترسی تربیت دا سیو سیز دے منگ دا بچو پروریش کو خو منگ دا بچو گوری تربیت نکو دا بچو پروریش دا کو چھ جامع ولا علا رولو خوراک ولا علا رولو کور ولا اعلا دا غکو او دا پلان کی بچی دا سی زما دا بچی دی ولی دا سی دی لگیایو پرورشی کو خرون تربیت کے منگا طول ناکامیو دا بچی تربیت مو نکو دا دا اخلاقو دا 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 کردار دا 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 اسلامی معاشرے دا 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 دین دا شریعت دی که منگا تقریبا
پچن میں پیسد خلق دا دینا غافل دے صرف دا قپن پیسد لگیا دے دا خپلو بچو تربیت کی چھ سنگا حق دے دا دین و دا اسلام داغی مطابق نو تربیت سرا انسان مقام ترسی زمن پا دی شریعت کے گورا دا سپی دے دا سپی تا خو اول ساتل پکار ملی لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دین منع کرے دا سوک دا شوق سپی ساتی دا شوق دا پارا دا رسول اللہ مبارک دا دوی متعلق وی دا دوی کورتا دا رحمت پرشتی نرازی او دا دا عمل نامین روزانہ دا احد دا غرم را ثواب کمی دا کم سری پا کور کے چی دا شوق سپی وی نسپی خطرناک شیز دی خشی ندی او دا سپی جوتم گوری دیرا خطرناک دا زمان پا شریعت کی کلا یو لوخی کی سپی خلو والا سپی با کی خلو والا نو زمان شریعت نوسوی دا دا جوتا دومرا خطرناک دا او دومرا نخوصت دی پکی چھ زمان دا فقی پا کتابونو کی دا خبر را گلی دا چھ دا لوخی با پا حدیثو کم دادی چھ دا لوخی با تو وزلا پا خورو باندیوی نو اگا جوتی اگا اثر بختم شی پا خورو بیا وزلا وینزی زمان دا زنانه خو چھ کور کی لوخی وینزی یو زل یا دو زلی کنگال کی او دا سپی جوتا با وزلا وینزی دومرا خطرناک جوتی دا خو دا قسپی دی رونو دا قسپی او تا راوست او دا خکاری سپی دی او دا تا تربیتو که دا دل دی تعلیم ورکه تربیت دیو که چه خکار با پا دی طریقه دیسه اگر کم چه دا خکاریانو اگر طریقه وی او دا قسپی دی چه جوتی وزل بطوین زی او دا قسپی دی او تی تربیتو که نو پا قرآن شریف کی دی دا او پا حدیثو کی دی چه تی دا بسم اللہ بانده پرید خکار پسی او تالی اخکار جمدی رولو ان تا دا پارا حلال دے او کو دا قسمی وی او تا پا بسم اللہ پری خود او اخکاری رونی و ملشو دا قسمینا اگر سمینا اگر اخکار ملشو اگر اسے ملشو اگر سو ملشو خو تا پا بسم اللہ باندے پری خدا خو دا پا دی وجود کے دا گا خونم ورگلی دی کراماتا گو رے دا گا خونم ورگلی دی دا قاش اسے دا قسوا چھ ملے تا لرولا دا تربیت دا وجی دا اسے ملو دا سوا تا دا پارا حلالا دا تربیت وجہ نرولو دا خپل تربیت کی سڑی کمال ترسی یو ناجائز سشتا تا اللہ جائز کی دا تربیت برکت دے نرولو من با دا خپل اولاد تربیت کو دا من تا شریعت حکم کرے دے دا اولاد تربیت پا منگا کم طریقہ کو انو پا والدینو باندی یو سو حقوق دی سنگا پا بچو باندی دا پلار حقوق دی دا قشان پا والدینو باندی دا بچو حق دی حقون یسوم ردی علماء کرامو دا گی شمیر کلی دی یو سو حق دی لن بے حق خدا دی رو دا بلکل پا شریعت کی زمان پا دین کی راگلی دی چکلت دا وعد دی اراده وی تول دا سی گوری خلق دا وعده ارادو کی نو اول زی جنے گوری دا ناوی بندو بس کی دا جنے بندو بس کی نو خلق گرزی لگیا دی پلانکے خشتا دا و پلانکے دا دا و پلانکے دا دا دی پسی ملال شو دی پسی ملال شو شریعت منگتا سوئی وار خواد شریعت منگتا وئی ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وعدہ کاؤ نو نبی علیہ السلام لراغوی سنگا کمی خز سر وعدو کم نو رسول اللہ مبارک و تیتون کحو المرأة لی اربعین خلق دا سلور وجو نواده کئی لی مالی ها بازی خلق دا دیده پارا واده کئی چه مالدار خزو کم جہیز با سر دیر راشی فلان فلان سیزو نو سزا زمان دا باشنیک کبری دی پاس رولو دا معلومی دی نو بازی خلق دا مال دا پارا واده کئی ولی جمالی ها بازی خلق لگیائی دا حسن پسین خطی پلان کے دیر خشتا دا لانکے دا سے دا لانکے دیر خوبصورت دا دا بوکو ولی حسب ہاو باز خلق لے گیا حسب پسے گرزی زب لانکی خانہ دار کی کو دا میاگان دیو دا سیدان دیو دا چودریان دیو دا پختان دیو دا پلانکے دی حسب پسے گرزی او باز خلق رسول اللہ مبارک و تی ولی دین ہا باز خلق دی پسے گرزی چی ارزیو تیندار خزاو کب یو دا شریعت بانے پابند خزاو کم دام زمان پا دی معاشرہ کشتا نو رسول اللہ مبارک ابو حریرہ تا وی وارے وی فس پر تربت یاداک
اے ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ دے استاد اللہ اس پہ حور کی ککل کی اللہ دے خوار مکہ رسول اللہ وطوئی فس بر بذات دین ترے بات یادا تو کو خزا کینو دیندار خزاو کا قرآن خان خزاو کا چھ قرآن خان خزا دے اکلا دے استاد پارا لیر زیاد فیدی دی پا آغی کی یو فیدہ دادا چستانا اولاد پیدا کی گی دا استان استاد دی بی بی دا چلا دیندار بی دا اولاد بدنی کمل بی دا بدمل نبی زکر دا خبر یاد ساتے دا بچی دا پارا لنبے مدرس رسول اللہ مبارکوی دا مور غیگا دا اس چی مور قرآن خانوی مور نیکو کاروی تلاوت کئی منس کئی ذکر و اذکار کئی بچی اٹومیٹیکلی دا غینا اثر ہے دا وریات ساتے اگر با مسلح را لی دا معشومہ چی دا مسلح اگر با سپارہ را لی اگر با تصبو پسی گرزی او کمور بیدی نوی اگر لگیا ہی دا میک اپ پسامان پسی گرزی اگر لگیا دی ٹی وی او ڈشتا ناستا دا اگر لگیا دی دا بازار سنگارونو پسی گرزی پا بچی بانے اٹومیٹیکلی اگر اثر پوزی زمد دی دینی او دیر رے عالم دے مولانا محمد ذکریا سے رحمہ اللہ نمیتا سوری دلے ریحان و طلحین دادا چکم والد سے بو او دادا چکم بیادا والد سے موروا او دادا نیکو دا دیر زیاد قرآن خانو دادا مولانا محمد ذکریا سے پلار پلار چکل ما شمو لکا او دا مور پا غیگا کیو نو چی دا سی دا خبرو اترشو نو دے لارے راوست و استاز لوی دتا قرآن شریف اخایا ناغو تا علی فلامیم سپارہ شورو پڑا نو چی سنگ دے دا سلور پینزو کالو دے وارے را خبرہ چی سنگ آگا علی فلامیم و تیوائی علی فلامیم آگا پیاد شورو یقین پا خودیو کا تاریخ لکلی دی وی چی آگا علی فلامیم نو طول سپارے و تا پیاد باندی آگا و تا پا سبا باندی سیقول شورو پڑا چی سنگے وقت دا سیقولو دا لفظ شروع کو دویم سپارے وقت طولو پایا دو اے رونو المختصر خبر برطا داو کم چی کل اتم لسم سپارے ختم کلا نواتے نور لسم سپارے استاز خوی بزن تایا دیوی نور لسم شروع کا وی استازی دکا اتل سپارے زما دا مور یادے وی نوکو مور با میں زبا غیق کے چولوم تیتا او کو زبا چولوم دا خوب دا پارا او کو مالے بے خوراک راکو دا دقی اتل سپارو اگے مور با پزبا پا غیق زد چھ با پا غیق کیوم دا غیق پا غیق کی با ما دا تلاوت اور دا دا تل سپاری ما دا مور پا غیق کی یادی کری دا دا مور کمال لیرونو نو رسول اللہ مبارک وی رنبے والا دا مور انتخاب دا سوکا چی دین دارا من بس لگی آئیو تا زم دا معاشری دوی بدبختی دا لگی آئیو با جمال داری پسی بگرزو مال داری پسی گرزو حسب داری پسی گرزو او ما دا یو دیر لوی شیخ نوری دری دی دیر لوی شیخ نا دا حدیث چی کل بایانو یو خبر یاد ساتے تا لگا یاد ساتے چی کم سری مال داری پسی گرزی مال داری پسی نو که مال دار خز پا دینیت چھ زدہ مالدار رزکے کن دا یاد ساتا چھ دا دا انجام با دا غربت رازی دا دا انجام با دا غربت رازی او کو دا خسندار اغلکانا دا یاد ساتا دا انیتو چھ زدہ کو دیندار ویو کنی ویو کو دین پکیو کنی خوچ حسنی دی لکا سنگ زمون دا موجودا لکان خوچی بس اگی با میک اپ کری زانا بیزو شان خزم ویو پا میک اپ پیزان دا کری و دیو بسی پا خواہو با تاگری ویو اس رکشی دیو دیو پسی بشو پسی بس خبروی داڑی را خولی دا علی کب کار مورو تی دا سی چاہی نا خولی دا و یاد ساتا لدی حدیث دلان دی اگلی کلی دی او جمال دار خزا پا دی نیتو کر دین دی پا کیویو کنی دا سوچی اڈو نکا خوچی خولی دا پا دی خزا بی اللہ شرمی پا دی خدا بے اللہ شرمائی او گوئی چی حسب والا حکم چی زمان پہ عزت زیادی دا دی خزی دا وجی و دی بیزت کی او کو چاہ دا دین دارے دا وجی اکڑا دا دی خزی با دا وجی بے اللہ جنت تو مقام ترسی نو کو دین داروی و حسن دارو دا غم یلی خبر دا خو سوچ و فکر دی زرک دارا والا چی ما حسن تا گورو ما جمال تا گورو ما مال دارے تا گورو ما حسب تا گورو دین تا گورو چی سمر دین دارا دا خزو او دا خزو خو پتہ لگ دا جینکو خو پتہ لگی قسم دی
د حیادار خزم پتار چاته لګیو د بیدین خزم مال چاته پته نو لومبی انتخاب رو من بوله چې کو د مور د پاراغه بدیندار کو بیا چې کله الله رب العالمین انسان له بچی ورکو نو چې بچی اول ورکو نو دا زمون د شریعت دیم نمبر حکم دادی او د بچی حق دادی چې د بچی په وقت کې با اذان وکي په خي وقت کې اذان په گس کے اقامت او دا رسول اللہ مبارک طریقہ دا دا اقامت او دا اذان والا منگ والی کو رونو زمان دا رسول اللہ مبارک طریقہ دا زمان پہ آمان نا و صدق نا خود دیکھ علماء یو حکمت بیان کرے دے گورا دا رسول اللہ مبارک جوامع الکلمو یو خبر بیدا سے والا اکلا خود زبا تاس دا سے ایماتا گورے سمندر بے بکوزہ کے بند کر دادی بچی تا ہوئی بچیا ستا پا دی وقت کے آزان کی گئے و اقامتم کی گئی خود آزان او دا اقامت تروان دے سچل لی سمرہ وقتی دیر لگ وقتی آزان او دا جمعی ہوشی و پسی جو اقامت ہوشی نوی بچیا گوارے وقت دیر کم دے وقت دیر کم دے وقت دیر کم دے دا دی لگ وقت دا سچلو کا پیدا والا او دویم نمبر دا وجہ دا ماتا ہو گورے دا دیر خشتا دا چی بچیا آزانم شوید و اقامتم شوید انتظار دے سشی دے دا منظر دے دا جنازے انتظار دے دا یو سوچ و فکر دے ذہن تا اور دے نو اقامت او آزان بوش دا غینا پس با بیا زمان دا پختانا و تا گوڑی گوڑی و تا دا کا دا گوڑی ما زمان نمیر شو بوٹی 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 او پاربے کے وقت تحنیق ہوئی یو خوک سیز براوالے او دا یو نیک او دا عالم دا پریزگار پدی وقتی دا آگا بے پخلکی آگا خجورو ہوئی او دا آگا خجوری باگا معشوم پخلکی ہوئی کچھ دا آگا دا لالے تا دا نیک سلی بانتا دا لالے دا دا بدن تا لالش او دا دا رسول اللہ مبارک دا ثابت تی دا را دا سمنگ نوائی دا اسما زیوش دا اسما دا عائشی بی بی خور دا حضرت اسما رضی اللہ تعالی عنہ زیوشو عبداللہ ابن زبیر عبداللہ چھے دا زبیر زیو اور رسول اللہ مبارک لیا راو سے یا رسول اللہ زمادہ بچی شوی دی رسول اللہ مبارک پخلک قجر والا اور دا زبیر رضی اللہ تعالی عنہ دا قبچی عبداللہ پخلک اگا قجر کی خودا لنبی لالی دا محمد رسول اللہ دا عبداللہ ابن زبیر قلی تعالی دا دید وجی اللہ کی یو غیرت پیدا کو او دا وقت یو ظالم الامت انسان دا حجاج ابن یوسف مخ کے اغسر کی نخو دو دا اغا مقابلے اوپنا اگر چی شہید شو نو دریم نمبر بولے تحنیقو کے او دریم نمبر بیا چی کل دا معشوم دا ورزو شنو عقیقہ بولے اوپنا عقیقہ دا پا شریعت کی او زم پا دین کی سنت تا او دا دیری رزیاتی فیدی دی مختصر رتا داوے میں مختصر فیدے داو رے چی دا کم معشوم حقیقہ و شماتا ہو رے دا کم معشوم حقیقہ و شوا چی سنگ پا دی ساروی باندے چال راک کلی چی دا لگ دا پارا دو چیلی دو گڑان دا جنے دا پارا یو چیلی یو گڑان چی سنگ پا دی ساروی باندے چال راک کلی چی رسول اللہ مبارک کوئی رسول اللہ مبارک وی اللہ رب العالمین دد دی بدن چی سمر محلک بیمارے دی اللہ بطل طول ختمی کی او یاد ساتے دی موجودہ وقی رہتے ہیں چی دا کم معشوم او دا کم انسان عقیقہ شوی دا در تزدی کلی در کم انشاءاللہ پا دبا محلک بیماری چرتا مسارو لکی دا کرونا وائرس او دا پلان کی وائرس دا دین با دی بچی دا دین با دی بچی دا دا رسول اللہ مبارک پینا دا او زمو پی آمننا و صدقنا دا دا دن اللہ دا محلک بیماری چی سنگ دا وین دا ساروین پروزی دا کشانت دا دا طولی محلک بیماری پروز او بلد نبی علیہ السلام سنت تا من رولو پختانوں کے خصوصا اس کو الحمدللہ دا دی علماء دا وجی او دا دی دا وجی خلقوں کے لکشان دین راگلے دے اے من با دا بچی دا معشوم پا سنت دا دنیا پیسی لگو پا کوئی دنو بے دا دنیا پیسی لگو پا خپیر دے پا لانکی بانے با دا دنیا پیسی لگو پا ودنو بانے بے دا دنیا پیسی لگو او بدا پا کوئی دنو بانے بے دا دنیا پیسی لگو او چکل دا قیقی دا گراشی نو بس چلو کی پا خواخو با خیر دا چلو وطو کی بیرا جمع کری دا ارحر و دا جنجل و دا جوار و دا غنم و دا باگلو دا بیاو یا شلو پا دی کورنو کی بیاو شوی دا نن اوما دا اوما
خو خو دا چلو اوس خو پکې دا چل دی چې تا بس یو دیچکلی پوخ کې او دغه پوخ کې او چان دې ته سوچ نه کچا لکه دا زما د بچی لپاره څومره ضروری ده. الله د دې د برکته د دې بیماری لر کوي. او اے زمون دا علماء بلم یو خبر کی دام یا ساته دا کم ماشوم چې عقیقه شو او بن فرض دا ماشوم وفات شو نو چې دا کم ماشوم عقیقه شوی او دا وفات شوی دی به ور د مور او د پلار د لپاره شفاعت کوي. او چې دا کم سلی وس او عقیقه د بچی نه دا کړي او دا بچی وفات شو دا بچی بوله شفاعت او سپارش نه کوي. بل سوچ او فکر کوي نو عقیقه ولې په وو مرز باندې وکا او په وو مرز د شکولی په سوار لسم او کا په سوار لسم نه شکولی په یوشتم او کا په یوشتم نه شکولی په اتشتم او کا او که پاتشتم رنا پاتشوا نو بس بیا داسې چل کوا چې دا بچی دې په کوم ورځ شوی دی لکه د جمعې په ورځ شوی دی نو د څه په ورځ د زیارت په ورځ بیا کې دا به وو مرز چې د زیارت په ورځ شوی دی د چهارشنبې په ورځ بیا کې اوس یار کله کوا کو د سلورو کالو د کو د پنځو دی کو د شپږو دی کو د لسو دی کو د دولسو دی او تاسو چې دا کم بالغ یې ځان له اوم کولی شي خپل ډیټ آف برتھ یاد ساتئ د هغې د یو ورځ مخکې کوئ نو په اوومه ورځ به وله عقیقه وکړي او بیا به وله دا سر اخری دا ویښته به لهخری کوجینۍ ده وخالک دی او دا ویښته به راوالې او چاندې سره بیا وتالې او چې د هغې چاندې څومره قیمت راغی هغه د الله په لار کې ورکړي او په اوومه ورځ به بل یو کار ده وکړي چې خشته نوم به وله کېږي اعلی نوم به وله کېږي نوم یې ښودل هم د رسول الله مبارک د سنت دی او د قیامت په ورځ به انسان په خپل نوم او د پلار په نوم باندې رابللی شي نو نوم ولا خشته کېده او د نوم ګورې اثر وي منګه خلک نوم ته سوچ نه کوو پخوا خو به دا نوم ولکه نوم ولا کېده نو پخوا خو ټولې زمینداري وو دا جټوب وو نو څه چل به م کو یا به م ولا د څارو نوم یې ښوده یا به م ولا د سبزو نوم یې ښوده او یا به م ولا د اولو بوټو نوم یې ښوده دا شوي دي چاله ټیپر نوم یې ږده چاله مولې نوم یې ږده چاله ټینډه نوم یې ږده او چاله بکیاله نوم یې ږده او چاله خارو نوم یې ږده او چاله شنډې نوم یې ښوده کوم هغه اثر په دې کې را روان اوس خلک لږ تعلیم یافته شي نو اوس هم په نوم صحیح دغه کېږي نه چونکې د سوشل میډیا د میډیا دور دی نو ټول خلک د اکټرانو د کیریکټرانو نومونه ږي پلانکي نوم او پلانکي هلکه موږ له راشي موږ خو دا نوم چرته نه دی اورېدلی وایي چې دا پلانکي ډرامه کې د پلانکي اکټر نوم نو خلک ولې د اکټرانو نومونه ږدي لګیا دی د دې معنی نشته یره چې ډېر خوب نوم دی اوس عجیبا عجیبه نومونه به کېږي معنی به هم پته نه لګي نوم به څنګه ږدي رونو ماته وګورئ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي په ټولو کې اعلی نوم د بچي دپاره هغه د الله د صفتو نومونو عبدالله دا د ټولو نه اعلی نوم دی عبدالرحمن او بیا عبدالرحیم واپس بیا ګرځه داسې عبدالرحیم عبدالماجد عبدالواحد عبدالرحمن او د قشانه او واپس نور دغه کوا چې کوم د الله صفتونو نوم دی د عبد ابزابه سره کوا نو بهترین نوم بیا دا دی یا عبدالله یا عبدالرحمن او یا بیا بهترین نوم دوی پسې دویم نمبر د انبیاء کرامو دی د پیغمبرانو دی خشته خشته پیغمبرانو نومونه تیر شوي دي ابراهیم او دقشان موسی علیه السلام هارون علیه السلام ادریس علیه السلام سلیمان علیه السلام داود علیه السلام او دقشان نمونه بیا په ټولو کې د ټولو نه بهترین نوم محمد او یاد رسول الله مبارک صفتی نمونه دا ول یک دی او کو بیا د دین رسول دی نو د صحابه کرامو نمونه یک دی د صحابیاتو نمونه یک دی د امهات المؤمنین نمونه یک دی یاد ساته رونو غوري دا خبره په ذهن کې نن کې نه وې چې د نوم اثر په انسان باندې وي د نوم اثر په مسمى باندې وي غوري د دې نوم غوري یو اثر یې اثر زمونږ یو ډېر لوی تابع تیر شوی سید ابن المسیب هغه وی الله دې زما په نکاح نو باندې او په لارانو باندې رحم وکي وی زما نیکانو کې یو نیکو رسول الله مبارک لراغه وتی چې ستا سنونی وي زما حزن نبی علیہ السلام وتی ته غصه علی اسانی خوشالی دا نوم بدل کوي یا رسول الله دا حزن نوم می ډیر پاک دی وی خزه کیده وته وی نه منله حزن معنا غم وی دا سلورمه پیړی د سلور سوا کال شو چې زمون پاغه خاندان کوم اک غمونه روان
غمونه هم دغه شان روان دي. نو د دې نوم پورې رونو باقاعده اثر وي. نو خشته نوم د صحابه کرامو نوم او دغه شان د تابعین نوم د علماو نوم بالکل د دې اثر وي. وحکم دی چې زه تاسو ته بیان کما خو بس په دې ذهن کې یاد خبره دا ساته چې نوم ولا خشته کېده. اوه مې راځي د پس چې د نوم کې ښوده.